بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. که څوک داسې قسمه تصویر جوړول غواړي په خپل موبایل کې چې یاره پاسپورټ سایز پکچرز جوړم، نو اسانه طریقه ده، زه ته ښیم. آنلاین کیږي ګوګل سرچ. تاسو به لومړی نه داسې وکړئ، ګوګل ته به لاړ شئ. ګوګل سرچ په تاسو کوي کټ آؤټ پرو، دا به انټر کړئ. دا کوم فرسٹ راغی دا به تاسو انټر کړئ. دا تاسو کله کلک مختلف تصویرانو باندې مختلف قسمه افیکٹس کیږي. بیل تاسو ګورئ ایمیج بیک گراؤنڈ ریموول، دا لاندې انہینسر دی. بیا ورپسې لاندې راشي دلته کې پاسپورټ فوټو میکر، هغې له به راشي. دا دی پاسپورټ فوټو میکر، دا به تاسو کلک کړئ. بلته کې به تاسو ایمیج اپلوډ کړئ. چې کله تاسو ایمیج اپلوډ کړئ، هر یو ایمیج تاسو اپلوډ کړ، اپلوډ ایمیج مونږه دلته به تاسو ایمیل چې کومې می تاسو به آن کړئ. بلکل دا فری دی، دا څه پیډ ټول نه دی، فری آف کاسټ. تاسو خپل پکچر جوړولی شئ. لیکن دا کم ایمیج دی، دا خپله کراپ هم شي، د پاسپورټ سایز ته خپله جوړ شي. دا دی پکچر راغی. دا شرټ چې کوم تصویر دی، دا به تاسو ووهئ، کلیک پہ کوئ. تاسو سره مختلف شرټس راشي. ګورئ وومنس بیل دی، د چلډرنس بیل دی، خو مونږ سره د مینس په کار دی. نو تاسو به داسې وکړئ، په ځان له شرټ خوښ کړئ. زه دای پلی کوم چې دا څنګه راځي. یو پې تاسو اپلای کولی شئ چې کوم کې تاسو پکچر سوټ کوي. دا راغی که فرض که تاسو وایئ چې زه بل کومه بل اپلای کوي. دا دی راغی که فرض کړه چې دا ټیک دی، دا به تاسو ډن کړئ. او ډن نه بعد به لاندې راشي ډاونلوډ ایچ ڈی، دا به تاسو کلیک کړئ. ډاونلوډ اگین تاسو دا اوپن کړئ. تاسو سره به پکچر اپلوډ شي، ډاونلوډ شوی، سوري، نو پکچر تاسو سره ګیلری کې سیو دی. دا اسانه شان طریقه ده، ټولې کولی شئ انشاءالله. ډیره مهرباني، تھینک یو.